صحابو کې لوی عالم ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی فیصله کوي، وای ما دا آقا مبارک نه اورېدلی دي چې کم ځای کم پیغمبر وفات شو په هغه ځای به د هغه مزار او آرامګاه او قبرستاني، لہذا چې په کومه کمره او حجره مبارکه کې بس وفات یم هغه ځای قبر وکنئ. بی عایشه مبارکه فرمایي ما پسې پلار راغی ما ته وایي چې عایشې لورې چې د جانان په ځای باندې کومه بستره غوړېدلې ده دا غونډه کا. صحابه را ننوځي بیلچه کودارې ورسره دي، جانان مبارک له قبر کني. دو صحابه وو په دغه موقع، ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه دا د شاخ ماهرو دا ډېر پهلوان صحابي وو، او بل دی ابو طلحه انصاري رضی الله عنه مدینه منوره کې جوخ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد سره کورو، دا د لحد ډېر زیات ماهرو. فیصله په دې وشوه چې کوم صحابي مخکې راغی او کوم یو وړاندې راورسېده هغسې به قبر کنستې شي. بکر صدیق صاحب فیصله واروله، صحابو پې آمنا او اګري شو، متفق شو. اتفاقیات داسې و چې د نبي علیه السلام لحد ډېر زیات خوښ و. صحیح خوښ و چې اللحد لنا وشق لغیرنا، لہذا ابو طلحه انصاري رضی الله عنه دستی کې راورسېده، بیلچې او کودالې ورسره په لاس کې دي. صحابه کرام دلګیر او غمجن ولاړ دي. قربان بکر صدیق صاحب کم ځای به آقا مبارک ته روضه پاکه تیارو، ورته وایي چې په کم ځای د آقا مبارک نه د امت په غم کې روح پرواز کړی دی هغه ځای به تیارېږي. لہذا قبر مبارک تیار شو، لحد پکې جوړ شو، لږه غوندې نمي وه دې خاوره کې. د دواړو جهانو سردار مبارک کره یو څادر و، سوربخنې رنګ یې و. بیبي عایشې مبارکې ته ابوبکر صدیق صاحب وایي لورې جانان مبارک به پې چې کله کله کېناستو هغه څادر راواله چې په لحد کې ورته وغوړو، لحد کې ورته هغه څادر وغوړولو. دا خو د هغه مبارک د قبر بیان و او دغه وړاندې د غسل بیان. غسل هم وشو، کفن قبر هم تیار شو. اوس جنازه ده. جنازه څنګه کېږي؟ خلک یو سوال کوي او د هغې موږ یو علمي جواب کوو. وایي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د جنازې امام څوک و؟ شته مختلف سوچ والا خلک شته. موږ ورته وایو چې دا سوال چلې زده که، سوال صحیح زده که نو بیا کوه، نیمګړی سوال مه کوه. داسې په کائناتو کې څوک و چې د هغه نه به وړاندې شوی وی؟ هغه د دنیا امام و د کائناتو، هغه د نبیانو امام دی، انبیا ترې نه وړاندې کېږي. نو د صحابو کوم جرأت دی؟ هغه امام الانبیا دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنازې امام مخکې دا موږ چې څنګه کوو اتفاق د علماو دی په دې طریقه نه و، په خپله امام سب کې و صحابه کرام راتلل او د دواړو جهانو په سردار به درودونه او سلامونه لوستل او بیا به واپس تلل او غمجن او خفه ظهیر به راوتل. لومبې اهل بیت رالل، د کور خلک چې کومو رحمت عالم صلی الله علیه وسلم د مسکا په انداز کې په خپل کفن مبارک کې پروت دی، لږ غوندې تیل د زیتون پاتې شوي و. د وفات وصال نه بعد بیبي عایشې مبارک هغه راواغېستل، ابوبکر صدیق صاحب ته یې ورکړه، دا ږیره مبارک یې ورله غوړه کړه. راوي فرمایي چې ما وشمارل په دغه ټیم د رسول الله مبارک په ږیره کې 18 ویښتان ما ته سپین ښکاره شو، نوره ږیره توره وه. اهل بیتو جنازه وکړه خو درودونه او سلامونه پې وایي او وروستو سب کې ولاړ دي، ادب کوي. بیا عام صحابه خلفای راشدین راغلل، هغوی جنازه وکړه. هغې نه بعد بیا پردو شو، په خپل کور مبارک کې په حجره کې بیبیانې او زنانه رالې. د هغې نه بعد غلامان او ماشومان رالل مدینې منورې چې چاله رسول الله په خپله غېږه کې ځای ورکړی و چې څوک به یتیم شو د کونینو سردار به ورله په سر لاس کېښود، ورته ویې بچیه زه دې پلار یم. هغه ماشومانان په سلګو سلګو راځي او په خپل جانان مبارک باندې د جنازې په نیت ودرېږي او دعاګانې غواړي او درودونه او سلامونه پرې پیش کوي. بعد د هغې نه شپه ده د 9 ورځ د شورو شپه، صحابه کرامو چې کټ راپورته د سیدنا عثمان ذو النورین څخه خپل کار پرېښوده، په ځمکه ناستې په ناستې ځي. صحابه ور اوچت کوي ما پرېږدې. تمام صحابه راغله، آقا مبارک رب ذوالجلال ته وسپاره
علي المرتضی یو عجیبه خبره کوي په دغه ټیم کې هم شونډې خوځېدې چې کله د پوره دنیا او د کائناتو امام چې پس د رب نه لویه مرتبه وه ما ورته وکتل او غوږ مې ورنږدې کړ په هغه ټیم کې هم د امت د بخښنې او د مغفرت سوالات د رب ذوالجلال نه کوي چې موږ یې الله تعالی ته سپارو